السلام علیکم امید لرم چې تاسو ټول به ښه یا خوشاله وای یو نوی بلاګ او یو نوی ویډیو راځي چې سٹارټ یوالو یار ماشاءالله په بل ویډیو باندې ډیر ښه سبسکرایبر راغلو ډیره مهرباني چې چم شیر کړی خامخا شیر کوی ان شاء الله یو ورځ مونږ هم فیمس کیږو دا باندې چې نه فیمس کیږو خامخا به فیمس کیږو مهنت کوو ان شاء الله پل براته ملایوي کړو راځي د ویډیو سٹارټ الو کلاس ته ځو ان شاء الله نمزه تاسو خپل کلاس هم قائم چې مونږ کلاس چرته راځي ډیر یونیک زیر یار ماشاءالله زو کلاس یار په لا چې دا وګورم زو او راځو خوډسټیډ او خوډسټیډ لیونی شو زر زر کلاس ته ځو انشاءالله هغې نه پس بیا تاسو سره ګپ لګو یار کم موسم یار دې موسم کې فوټبال واه ماشاءالله ماشاءالله به وایي ځکه چې بیا موسم خرابېږي ټریننګ دوران کې دا وګوره یار پوره وریځ ده ماشاءالله ډېر زبردست موسم دی راځئ زر زر چینج کوو او بیا به ډایرکټ فوټبال ګراؤنډ ته ورځو ډېر زبردست ګیم وشو ملګرو ته مې ویلو چې لکه ویډیوګانې جوړې کړې هغو جوړې کړې ما ته پته نشته چې څنګه ویډیوګانې جوړې کړې هغو ماشاءالله ډېر زبردست ګیم وشو او کور ته ځو انشاءالله نور ګپه بیا بله ویډیو کې لګو د الله په امان.